Eram de com dade de unici. Da se pas pa multă gură. Dar ta zic un mogrez care îi pe da se vede zmășke la pe curizin ki ia pe usara chaki zma pe nama davata vzekii au per khab de kharsei. Ara ga shei chi cha da bala de ta vzekui a zma dava na da da khainan di da zmuş pa zdra vala se vede arza chi mu vede da pe dobor sansar ki. دا زار درکې وژنې مې دا ګرد یو د سد جوړه د سد خلاصوم وطنوالو دا زما خبره چې دی ونیسئ دغه خلک چې دي دا ډېرې مغرضې کړې دي زه هم به پېژنم چې دا څوک دي د کومه ځای دي زه چې نن خبر شوی یم دوه درې ځایه دغه کیسه ما اورېدلې ده نو جدن د وطنوالو څخه دا خواهش کوم چې دغه خلک تاسې د دوی په خبرو مه پوهېږئ هېڅ زموږ ثبوت کم نشته ورسره موږ چې دوا ورکوو هغه مې مرکز معلومې ځای مې معلومې زه په خپله هلته ورسره یم که زه نه یمه زما هغه تشبیرانو شعار ورسره وي زموږ ځای معلومې دغه څوک چې پر سړک خرڅوي یا په موټرانو کې خرڅوي دا مې خطاباس هم پیسې د سا اخلیم مریضان وژني سبا بیا توانوي چې دا د حاکم صاحب دوا وه دا مې خطاباس جدن د دې څه ډډه وکړي هغه هم د کوم دا جدي ونیسي دا چې په سپکه مورته ګوري دلته ځینې مغرضې کړې پیدا شوې دي زموږ خلاف په کوریزین کې یا په یوسراچا کې زما په نامه دواته وزکوي او پر خبرې خرڅوي هر هغه شی چې چا د بله ځایه ته وزکوي هغه زما دوا نه ده دا خاینان دي دا زموږ په ضد راولاړ شوي دي هر ځای چې مې ولیده په ډبرو سنګسار کې دا زار درکوي وژنې مې دا ګرد یو د سد جوړه د سد خلاصوم وطنوالو دا زما خبره چې دی ونیسئ دغه خلک چې دي دا ډېرې مغرضې کړې دي زه هم به پېژنم چې دا څوک دي د کومه ځای دي زه چې نن خبر شوی یم دوه درې ځایه دغه کیسه ما اورېدلې ده نو جدن د وطنوالو څخه دا خواهش کوم چې دغه خلک تاسې د دوی په خبرو مه پوهېږئ هېڅ زموږ ثبوت کم نشته ورسره موږ چې دوا ورکوو هغه مې مرکز معلومې ځای مې معلومې زه په خپله هلته ورسره یم که زه نه یمه زما هغه تشبیرانو شعار ورسره وي زموږ ځای معلومې دغه څوک چې پر سړک خرڅوي یا په موټرانو کې خرڅوي دا مې خطاباس هم پیسې د سا اخلیم مریضان وژني سبا بیا توانوي چې دا د حاکم صاحب دوا وه دا مې خطاباس جدن د دې څه ډډه وکړي او دغه خبرې زما ډېرې جدي ونیسي.